د درد سندرې مې د کاڼو نه اوبه وباسي د درد سندرې مې د کاڼو نه اوبه وباسي خو مجبورو ته د اتانو قصې نه کوم او اوس مې د کور خلک سایې پسې رڼا ګرځوي اوس مې د کور خلک سایې پسې رڼا ګرځوي جوړې په خوب کې د یارانو قصې نه کوم ډېر ښه دی او شعرونه نور دي چې دا د ښکلي د لوظونو انعکاس وي چې په ما د جهنم غوندې احساس وي دا د ښکلي د لوظونو انعکاس وي چې په ما د جهنم غوندې احساس وي او دومره عمر کې مې یو هنر زده شو تجربې د تندي مخې ته بکواس وي ډېر ښه بیا ووایه دا دومره عمر کې مې یو هنر زده شو تجربې د تندي مخې ته بکواس وي او څه شعرونه نور دي چې د چا لاس دی زما د مرګ ثواب کې چې د چا لاس دی زما د مرګ ثواب کې مسیحا دی د غلام وطن نصاب کې او پښتونخوا دی د حابیل او قابل خور کړه او د امن مور دی لنګه کړه پنجاب کې غزل دی صالح نادان صاحب چې هسې دا منظر به څومره د کمال وي هسې دا منظر به څومره د کمال وي چې زه زانګم خو چې ستا په فکر ټال وي ډېر ښه دی هسې دا منظر به څومره د کمال وي چې زه زانګم خو چې ستا په فکر ټال وي او خرڅېدل به خامخا زموږ په پال وي چې په ولو مو لاسونه د دلال وي نو د ضمیر په سودا مه قایله کېږه په کاغذ کې چې لشوي نو ریګمال وي ډېر ښه د ضمیر په سودا مه قایله کېږه په کاغذ کې چې لشوي نو ریګمال وي او خیارتوب د لیوني د خولې خندا شي مرتبه چې په روپو او په ریال وي ډېر ښه په توده ځمکه د مینې امتحانه خپل شباب به درته هر ځای کې بلال وي ډېر ښه دی او شعرونه نور دي چې د ځینو زاویو نه فاصله لږه پکار ده د ځینو زاویو نه فاصله لږه پکار ده په ځینو خلکو بروسه لږه پکار ده او دا نوې کول الپته د هوس له کوره ګوري دې خلکو ته د مینې ترجمه لږه پکار ده او د امن په سندرو د قام نه بیداریږي شعور له د پیغور د جام نشه لږه پکار ده د امن په سندرو د قام نه بیداریږي شعور له د پیغور د جام نشه لږه پکار ده او یو کس ته مې د مینې د اظهار اراده کړې خو ما ته د ویلو تجربه لږه پکار ده او بېګاله د شباب څوکیداري کوي یارانو ماښام یې چاته وی چې تمانچه لږه پکار ده خیال کوئ ډېر ښه او دغه شعرونه فطرت ته ډالۍ وي چې په مړاو سترګو کې څه بلا رازونه بند وو هغه تصویر ته مې بیخي د سا رګونه بند دې مسافر به ځنکدن کې سارمان کړی وي سترګې یې وازې وي په شونډو یې غاښونه بند وو ډېر ښه دی نه دې مسافر به ځنکدن کې سارمان کړی وي سترګې یې وازې وي په شونډو یې غاښونه بند وو او په ما د خپلې بېوسۍ مدام دروغ ویلي زه هره ورځ بچي ته ویم چې دوکانونه بند وو ډېر ښه په ما د خپلې بېوسۍ مدام دروغ ویلي زه هره ورځ بچي ته ویم چې دوکانونه بند وو او د وخت پاڼو په موږ کومه تجربه ونه کړه دا بېحسي وه په زموږ نظرونه بند وو د خپل شباب د مرګ قصه به درته داسې وشي د احساس رنځ او له غمه یې والونه بند ډېر ښه تا د وصال په وادو شک او ادبار دواړه ښه دي د ښایستونو چم کې مینه او روزګار دواړه ښه دي او چې زه یې یاد یم زما لپاره دا ډېره ده ریباره مچیره دعا وزار دواړه ښه دي ډېر ښه دی مولانا دا ځل چې عمرې له نظې بد به کوي سخت کال خو ستاسو تماکو او کوکنار دواړه مولانا دا ځل چې عمرې له نظې بد به کوي سخت کال خو ستاسو تماکو او کوکنار دواړه ښه دي او مزدور ویل چې سمه ډېره مزدوري وي پکې زه په موسم څه کوم کلی او ښار دواړه ښه دي نه مزدور ویل چې سمه ډېره مزدوري وي پکې زه په موسم څه کوم کلی او ښار دواړه ښه دي شبابه دا اله د چا په فرمایش ویستی دی په دې تصویر کې خندا او خمار دواړه ښه دي ډېر ښه چې منم جړه سره زړګې سپکېږي جړه سره زړګې سپکېږي خو هر ځای نه جاړو سړی سپکېږي ډېر ښه منم جړه سره زړګې سپکېږي خو هر ځای نه جاړو سړی سپکېږي او نور د غرض یاران له زړه وباسم ځانونه وښایي چې ځای سپکېږي نور د غرض یاران له زړه وباسم
ځانونه وښایي چې زی سپکېږي او د مازدیګر په واده ډېر خیال کوه په موږ به هم لږ ماښامې سپکېږي ډېر ښه شعر وا او ښکل مې کې مور له مې دم نه ورځي خو ښکل مې کې مور له مې دم نه ورځي خو څه چل وي ورو ورو مې تندی سپکېږي او په هغه خلکو کې شاعر پیدا یم چېرته چې مړ دروند وي ژوندی سپکېږي خلکو کې شاعر پیدا یم په هغه خلکو کې شاعر پیدا یم چېرته چې مړ دروند وي ژوندی سپکېږي او په بارانه پسې نه ګرځو شبابه شاړ ښه دی پټی سپکېږي ډېر ښه دی وا او زما وجود کې که د یو ګام حوصله هم نه وه زما د بیرته ستنېدلو اراده هم نه وه پرې شوي لاس ته په میدان کې په کونډو کېناستم زما خو بې له ځانه بله وسیله هم نه وه دومره ساده نه یم راځه مخونه پېژنمه چې آینه یم آینه مخونه پېژنمه د دې حالاتو شاګردۍ دومره ماهر کړمه چې د مهربانه سړي دوه مخونه پېژنمه زه چې را پرېوتم نظر مې د شعور سیوا شو زه اوس د خلکو با پرده مخونه پېژنمه د لوی خبرې نه توبه مخونه پېژنمه چې زړه کې کوټ ساتي هغه مخونه پېژنمه او شبابه ما له بې له مینې بل روزګار نه راځي هسې پتنګ نه یم ډیوه مخونه پېژنم ډېر